الأولين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليهم يا نبي كل العالمين لك إله العالمين جاء ختم شر الصبر نور هذا هزر الشمس مبارك مولانا صبرك ورتبه زرق نور زرق نور السبع رسالة في ذات بركات انوار اسرار مستنصب کی ملاقات بادشاہ با آن ولی که در خوابش نمودن ملاقات کول د بادشا د هغه ولی سره کې درخوا چې په خوب کې اشو د پاچا ته نمودن ښکاره کړی وو چې الله جل جلاله او ملائکو د خدای تعالی و دته په خوب ورلیدلی وو نو اوس په پاچا د هغه ولی سره مخامخ کیږي. شاه چو پیش میهمان خویش رفت شاه بود و لیک بس درویش رفت شاه چو پیش میهمان پاچا چو پیش میهمان چې په وړاندې د میلمه خویش خپل رفت ورلی کله چې پاچا د خپل میلمه و حضور ته ورلی شاه بود دی خو پاچا و ولیک بس درویش رفت ډیر په درویشي او په فقیر باندې رفت ورلی ډیر په عاجزی باندې ورلی اگر چې پاچا یې پاچا و لیکن د اولیاء کرامو د خدای د دوستانو حضور ته چې ورځي په ډېره درویشي به ورځي دی چې ویلې واقعي سي لایق انسان وي نو هغه خپل په پاچایي نه مغروره کیږي هغه د اولیاء حضور ته په درویشي باندې ورځي. وای نعم الامیر على باب الفقیر وبئس الفقیر على باب الامیر. ډیر ښه هغه امیر دی هغه امیر د ډیر صفت کولو لایق دی هغه پاچا وزیر خان مالدار دنیا دار هغه ډیر د صفت کولو لایق دی او ډیر د مقرب انسانانو څخه دی کم چې راشي او د فقیر پر دروازه باندې ولاړ د فقیر و دروازې ته ولاړ د خدای د دوستانو دروازې ته ولاړ د یو ولی و د یو ذاکر و د یو شیخ دروازې ته ولاړ نو دا ډیر ښه امیر دی او دا ډیر ښه سړی دی. او بئس الفقير على باب الامير ده هغه فقير دی نو خله وچه سي ده هغه سالک و ذاکر یا چې ځان ته ولي وایي یا دی ځان ته د خدای دوست وایي یا خلک د خدای دوست بولي او دی ولاړ د امیرانو په دروازو کې دی ولاړ د اغنیاو په دروازو کې دی ولاړ د مالدارانو په دروازو کې دی ولاړ د پاچاهانو په دربارو کې او ژوند و ګزاره یې هلته دا نو هغه ډیر بد امیر دی مطلب ځنی چی شي دی یعنی دا نه معنا چې مطلق د پاچا دروازې ته ورتګ یا د پاچا و دربار ته ورتګ یا د یو غنی و کور ته ورتګ یا د غنی و دروازې ته ورتګ نو ډیر بد دی یعنی چې ورځي د طمع په خاطر باندې دغه یې مطلب دی. او که چیرې د ده هدف دا و چې زه به د پاچا و دربار ته ورسم هلته به پاچا ته امر بالمعروف وکم او پر صحیح لاره به برابر کم یا دا غنی ته ورځم دا مالداره ته ورځم خو هغه مالداره په خپل ځان کې ډیر ښه سړی وي د یو دعوت په خاطر باندې د میهمانۍ په خاطر باندې په یو بل شرعي لحاظ باندې بیا خو هیڅ بد نه دی هغه وخت بد دی چې دی د دې دپاره ورځي چې غوړه مالي ورسره کوي مناسبات ورسره کوي د دې دپاره چې تمه د دنیا ورته لري او د دنیا استفاده ځینې کوي د دغه دپاره ورته روان وي نو د اجنم لاس نسي دا نو نه ولي دی دې نو مازې د درویشانو د فقیرانو د خدای د دوستانو نوم وربد کړی دی. نو پاچا پاچا وو لیکن ډېر درویش ورلی حضرت امام رباني صاحب مبارک قد صلى الله تعالى عليه وسلم العزيز في مكتوب شركي واي واي اي ورور كلا دا اولياء وحضور تورزي كلا دا شيخ وحضور تورزي كلا دا استاذ وحضور تورزي واي خالي باید ولارسي دا پار دا دي چه دك راسي دا مانا چه يعني تا چه ورزي حالة دا حضور كي كشيني
دا فکر به د ځان څخه لیرې کوي چې زه مولا یم، دا فکر به د ځان څخه لیرې کوي چې زه دنیا دار یم، دا فکر به د ځان څخه لیرې کوي چې به داسې ذکرونه او عبادتونه کړي دي، دا فکر به د ځان څخه لیرې کوي چې زه خدای سره سړیتوب لرم. هیڅ کمال به خپل په د ځان سره نه وړي، ټول به ختم کوي. ختم دا معنی چې د نظره به باسي ځان به یو محتاج، یو غریب، یو مسکین، یو مفلس، یو دغه ولی ته محتاج پرځوي، او بیا به د ده په حضور کې په ډېره تواضع او عاجزي باندې د یو فقیر په شکل باندې کښېني. نو چې هغه توجه درته وکړي، د هغه توجه به په تا کې مؤثره تمامه شي، هغه به تا کې ډېر اثر وکړي، او هغه به بیا تا ته ډېر برکتونه در ورسېږي. نو د دې وایي داسې مثال دی لکه چې یو خالی گلاس او یو ډک گلاس، اوس چې دلته یو گلاس ډک گلاس پروت وي، دا ترموز څوک پر راپورته کوي چې نور چای ور واچي؟ ډک گلاس خو لا چای نه لویږي، ترموز خو عادي د چای ډک دی، مګر دا گلاس ته نور نور کوي. ولې خو چې گلاس ته وګوري گلاس ډک وي او گلاس د چای څخه ډک دی، وایي نو ته خو عادي د چای څخه ډک یې، نو نور خو نه درکوم. تا به نو یو لیونی نه لیدلی چې ډک گلاس ته نور چای ور واچي. که ته د ترموز څخه چای غواړې، نو ته دا ګیلاس خالی که، په خالي ګیلاس ورته کښېږده چې ترموز بیا تا ته چای درکړي او ستا په ګیلاس کې چای واچي. نو که ته خپله سینه د علمه ډکه کړې، تا خپله سینه د ښه سړیتوب و د ذکرونو د دې وروان یوه، زه خو داسې ملا او مولانا یم، زه خو داسې هوښیار یم، زه خو داسې عاقل یم، زه خو داسې ذکرونه کوم، زه خو دونه ښه سړیتوب لرم، دونه حق لرم پر ده باندې، که دې دا نیتونه درسره اخیستې وه او د شیخ حضور ته ورلې، نو ستا سینه ډکه ده، ستا په سینه کې به لا د شیخ پیز نه ځایېږي. بیا هم اوسه ډک للی وې، ډک به ځي ډک به لا نه شي ولاړ شي، ډک للی وې، د کمالات څه کېدای شي چې د شیخ در درته راشي او یا د الله جل جلاله دا ستا دغه عمل ناخوښه شي، او هغه هم درڅه ایسته کړي او دغسې خالي ځینې ولاړ شي، نعوذ بالله. او که ته په دغسې مفلسي و عاجزي و بېچارګي و دردمندي باندې ورشي او کښېنې، خپل علم و ښه سړیتوب و هر څه هم د نظره وباسي او د هغه په حضور کې کښېنې، نو به ډېره استفاده ځینې وکړي. نو ځکه حضرت شاه اولیا شاه نخسون صاحب مبارک وویل چې اول نیاز خسته، بعد از آن توجه خاطر شکسته. اول به یو خسته هغه مرید چې ځان ستړی او مفلس او خوار احساسوي، هغه به خپل نیاز او عاجزي راپېښوي، دی به په عاجزي و په تواضع و په تقدر باندې راځي، کښېني به، پس دغه څه به زموږ د دې شکسته خاطر، زموږ د دې عاجز کمزورې خاطر و فکر توجه به د ده و طرف ته کېږي، او الله جل جلاله به بیا د ده سینه ورته کوي. او که چیرې دی خسته نه وي، دی په نیاز او په باندې را نه شي، بلکې دی په تکبر باندې راشي، او دی په استغنا باندې راشي، دی ځان په غني بولي، دی ځان مجبور نه بولي، نو بیا توجه هم نه ورته کېږي، او که توجه ورته وشي فایده منه نه تمامېږي. نو پاچا خو هوښیار سړی و، نو واردی خپل میلمه ته لیک بس درویش رب ډېر په درویشي او په عاجزي او په فقیر باندې واردی. دست بکشاد و کنار آنش گرفته، همچو عشق اندر دل و جانش گرفته. دست بکشاد خپل لاس یې ورته خلاص کړي، غیږ یې ورته خلاصه کړه، و کنار آنش، او په بغل کې آنش هغه میلمه گرفت ونیوی، همچو عشق لکه عشق اندر دل و جانش، په زړه او په روح کې عشق دغه میلمه یې گرفت ونیوی، لکه عشق چې راځي او د انسان په زړه ننوځي، ده هم دا میلمه راواخست په خپل زړه پورې ونیوی. دست و پیشانیش بوسیدن گرفته، و از مقام و راه پرسیدن گرفته. دست و پیشانیش لاس او تندی اشتد میلمه بوسیدن مچدل گرفت شروع کرد، یعنی دستی پر لاس مچکی او پر تندی مچکی او پر مخ مچکی. و از مقام ده مقام چا و راه پرسیدن او و راه ده لار چا پرسیدن پشتنه گرفت شروع کرد، یعنی دستی پشتن زیر کرد چه چنگ و سپر پا خیر سو پا خیر رایه پا لار که خستالی نسولی زحمت خو نسولی، او کومه ځای څه راغلې، د لرې ځای راغلې، نږدې ځای راغلې، څونه به ستړی شوی، نو دا پوښتنې معلومات یې ورسره وکړي.
پرس پرساد می کشید اشتاب صدر گفت گنج یافتم آخر به صبر پرس پرسان دغس پشتنه پر پشتنه می کشید روانه و اشتا میلم تا به صدر در سر پوری در مجلس نین تر اخپاد تخت پوری روان کی تر اخپاد تخت ورساو گفت ویلی در اخپل زان سر دا باچا ول گنج خزانه می یافتم پیدا کر آخر به صبر آخر به صبر چالا تالا تا می صبر کلیو در صبر پا نتیجه کی می خزانه پیدا کرده صبر تلخ آمد ولیکن عاقبت میوه شیرین دی حد پر منفعت صبر تلخ آمد صبر تریخ شید زور غار یا تکلیف در تراسی یا ناجوری در تراسی یا مشکل در تراسی تا صبر کوا یعنی تلوار مکو عجل مکو چه بس با لور تلیو دیش چی جر تا داسی دا داسی دا لیوان توب مکو عجل مکو تلوار مکو لرنکی بس صبر وکا پا تکلیف کی صبر تریخ دی ولیکن دونه خبر د عاقبت په انجام کې میوه شیرین جهاد ډیر شیرین مور میوه ورکوي پر منفعت دکه د فائدې یعنی اخر چې تاسو لر صبر وکړي د تلوار څخه کار وانه خلی اخر په قرار قرار باندې تا ته الله جل جلاله ډیر مشکل حل لار در پیدا کوي لکه خدای تعالی جو وای بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ای مسلمانانو چې کله تکلیف درته پیښ شي کله یو مشکل درته پیښ شي یو زحمت درته پیښ شي کور کې نه جوړی پیښ شي خدای نه کړدای یو بل تکلیف شي بل تکلیف شي یو غمجن خبر واری تلوار مکو عاجل مکو کومک د صبر او د لمانځه څخه غواړي صبر کوا ورسره مانځه پر مانځه باندې ودرېږه خدای تعالی ته الله ته متوجه سه او صابر اوسه صبر کوه تلوار مه کوه لیونی کیږمه بس خدای تعالی جل جلاله ستا مشکل در حل کوي نو صبر تریخ دی لیکن په عاقبت کې ښه شیرینه مې ورکوي گفت ای هدیا حق و دفع حرج معنی الصبر مفتاح الفرج گفت دا پاچا ورته وویل چې ای هدیا حق ای د حق تحپې ای هغه څوک چې ته د الله جو یو تحفه یې چې ما تې راکړې او ودفع حرج او دفع د غمونو د تکلیفونو زما یې چې زما تکلیف و غم به په تا سره لرې کېږي معنی یې ته هغه معنا یې الصبر مفتاح الفرج د دغه خبرې چې صبر مفتاح و کلي د الفرج د خوشحالۍ صبر چې دی د خوشحالۍ کلي ده نو ما هم صبر کړی و اوس ته زما د خوشحالۍ کلي یې او په لاس رالی ای لقای تو جواب هر سوال مشکل از تو حل شود بی قیل و قال ای ای هغه څوک لقای تو چې ملاقات ستا جواب هر سوال جواب در سوال دی د ټول سوالونو جواب ستا په ملاقات کې دی فقط تو فقط چې سړی ستا سره ملاقات سي نو د ټول سوالونو جواب به ورته پیدا سي مشکل مشکل از تو د تا څه حل شود حل کیږي بی قیل و قال بی له ویلو بی له ویناو بی له خبرو سوالو جواب څه هیڅ سوال جواب ته ضرورت نشته دا ولی دا قانون دی وای اولیاء کرام چی دی اولیاء کرام جواسیس القلوب دی دی د زلونو جاسوسان دی لکه خلق چې د کورونو جاسوسان دی د کورونو معلومات کې د کورونو تلاشی اخلي اولیاء کرام چې هغه د انسانانو د زلونو جاسوسان دی چې ستا په زړه کې کوم مرزي پرتی وي ستا په زړه کې کوم فکرونه او سوچونه راګرځي ستا په زړه کې کوم محبتونه او فکرونه او خیالات ستا هغه اولیاء کرام ته الله تعالی کشف کوي هغه اولیاء کرام ته الله تعالی ور معلوموي د هغه سر په خلاصیږي چې د دغه سالک د دغه ذاکر د دغه انسان زړه کې دغه فکر ستا دغه خیال ورسره ستا دغه محبت ورسره ستا دغه مشکل لري دغه مرض لري دغه علاج دی د هغه مطابق کار کوي نو دا لقا د دې جواب د هر سوال ده چې دا مزه سره مخامخ سي او زه د ټولو سوالونو جواب ورته حاصلېږي ترجمانی هر چی ما را در دل است دستگیری هر کفایش در گل است ترجمانی تا ترجمانی هر چی ده هر چی آغا چی ما را چی مجل را در دل است پزل کدی چی زمج پزل کدی چی سه شهست تا ده آغا ترجمانی ولی آغا تا الله تعالی کشف کی ده و معلومات الله تعالی تا تدر کی یو سړی و په جهیرات کې تقریبا شپږ سوه کاله درمخه
یا پنج نیم سال یا چهار سال کار دادم خب پداقه هرات کی داغ مناران است که داشته وگرده جه دادی قبلی او خواهد دادی ولی سازیارت است که ورزی پداقه جای کی کو دا پداقه جای کی چه داوست محله عربا ورتوایی دادا محله عربا است که خواهد یاد زایدی داغ زای پخوا پا باقی زاغان بانی مشهور یو باغو یه باغ ته باقی زاغان وای دغه باقی زاغان کی دغه سلی و یو بل اندیوالی و سره ناست چه سره ناست و نو دو دا خپل اندیوال تا داسی وعدای و تعهود سره وکی چه هر وقت دو دا خپل اندیوال تا وید چه که هر وقت تا پریو داسی خزانه وانی پیش وی یعنی پریو داسی نعمت بانی پیش وی مراد خزانی و دا نعمت سا اولیه کرام ملاقات دی که یو داسی زای تا خدا تلاور سا ولیش دی کامل ولی ملاقات دی نصیب شو او یا مثلا کعمه شریف تا ولاری حرم شد تا ولاری یا یو داسی زای و چه آغاز دا دعا دا خب یا دو زای و گوره ما بنا یره پاکوشی یوازی لار نسی ما با هم در سر ما با نبام اغا نعمت پیشه ما با یاد ساتی یو دا بلی تا تعهود و وعده سر وکل پا دا اباقی زاغان که سر ناسو او دا وعده و تعهود سر وکل دا جید سخه یو چو رزی تیری سولی یو چو رزی نه یو چو میاشتی حتی پا دیکی کلونه تیر سولی دا سلی غیبی الله جل جلاله د نصیب کړی و او لاړی بخارا شریف ته او په حالت د حضرت شاه اولیا شاه نقشبند صاحب مبارک سره ولیدل چې کله یې ولیدل نو حضرت شاه نقشبند صاحب مبارک سره بیا د اراده د بیعت وکړل چې کله یې بیعت ورسره کاوه نو شاه صاحب مبارک ورته ویل منتظر سه اوس خو د اولیای کرام و د امام شیخ مبارکان هر ورځ اغه مورید ته توجه کی په خوا زمانه کې دا توجه ارارز نه کېدل او نو مشایخ مرکان ارس کول په میاش کې په دوه میاش کې درو میاش کې یو ورځ مورید ته توجه کول نو بیا به اغه مورید ته ویل چې نو وسه نو ساتل نو پرتاج ما خو عادي اڅونه په یو څو استم ستا په زړه کې مې عادي القا کی دا الله په توفیق سره نور نو ساتل ستا کار دی نور نو تو وسات چه وروزه چه تربیه دا یو نال دی ما کشه وی نور و بنو تور کوا دا نو و دستا کردی ار گوله اینو بنو پیر و مرید توجه نکی خود دو زمانی انسان نه دست دی چه ار آره توجه رو تکه بیا کاجه کاجه کیش دو زمانی و دا اغا زمانی دیر فرق سا نو شه سام ورکو تول تیو دوی در روزی انتظارو چه کلا موقع راسی زو جاق در باندی کن نو چه آغا موقع رال شای سامر کرتوالو متوجه سو وقت رالی او اثر قوی اثر در تر روان دی بلا متوجه سو مخبز رو تا گور دی چه پخبز رو تا متوجه سو او شای سامر توجه رو تشروع کرد نو دیر قوی اثر پز رو باندی رالی او دیر سخت خوشحال سو داشی خوشحال است، داشی او قوی اثرات از لکرایل چه دیگه پل حیران است. یا دم شاه سام مارک جوانی وکی. ول خپل کار که وقت فضلت دیگر داده باقی زاغان زای ندی. داشت که بانی وکی. داده باقی زاغان زای دی. خپل کار که. د دې سره څه لو چغه وسوله د ډېره خوند څه د ډېره جوش څه او د شاه سامبرک لاسونه شو کې ولید بیا خلک پښتنو کړی چې د باغ زغان څه خبره چې شاه سامبرک درته ول ولدا دا خبره چې ما یو وخت داسې انډیوالو په هرات کې په باغ زغان کې موږ سره ناست وو او په هغه ځای کې چې موږ په مجلس سره کاوه دغه تعهد مو سره کړی وو نو دلته چې شاه سامبرک ماته دا توجه کول او زه په خپل زړه ته متوجه شوم نو زما هغه انډیوال راپیاد سو نو ما هغه ده سره دا وعده کړې وه او دا هغه د نعمت ځای دی د هغه د خوشحالۍ ځای دی د هغه ښه ځای دی نو زه په کشکې هغه انډیوال زما دلیه وای زما هغه رعایت سو چې رعایت مې سو شاه سامبرک ژاړ باندې چې دا د باغ زاغان ځای نه دی نو نه شاه صاحب په باغ زاغان خبر و نه زما په انډیوال خبر و نه زما په دې وعده خبر و نه زما په دې ملاقات خبر و پر دنیا په هېڅ نه و خبر خو دا ژغ راباندې وکړي
دا د څويسه چې په دا ګول کې د پزلي کې څه شي راوګرځي دی علاج هو شاسو مرته وروښوي. نو علا مشایخ مرکان دې ته جواسیس القلوب وایي، دې ته د زړونو جاسوسان وایي. زموږ استاد مارکس موږ پیر مبارک هغه جان سم مبارک دغه سره ځای وخت ناسم په ابتدایي حالاتو کې داسې وخت و چې اوس مې دا نه دي پیه چې زما به ذکر اخیستی او که به مې نو اخیستی تقریبا د دې څخه اتلس کاله مخکې زیات مجلس ته ورغلم. نو سره ناسم غالبا چې د تعویز دپاره یا د ملاقات دپاره هم ملاقات ته کلم او غالبا چې ذکر مې نو اخیستی ګیچ پوکي و دا هغه سره ناستم نور ملګري هم دده سره ناستو. نو هغه نور ملګرو سره دی کښېنستی د هغو سره یې وظیفه شروع کړه. ټول خاموش شو چې لاوه شریف غالبا چې وسو یا نه وسو خو دی خپل ذکر شریف شروع کړي. دی چې ذکر شریف شروع کړي زه دغسې ناست یم، زه ذکر نه واخیستی، زه دغسې دې سیل کوم. خو چای یې راوړی وي او دا چای یې دلته سره کښېښولې، شنې چای یې دلته پرتې وي. ما ته شنې چای راچول دي، نور ملګرو ته شنې چای راچول دي. دې وخت کې چې دوی وظیفه سوله، په وظیفه باندې سره شروع شول، نو زما زړه کې دا خبره وګرځېدل چې یاره دا دلته ته راځې، دا شنې چای راواچول دي، ته خو شنې چای هم نه خورې. دا چې اوس دلته ښه خوندورې د دې کوټې خو ډېرې ښه خوندورې شیدو چای دی لري، او په دې اوټان کې ډېر ښه د شیدو چای پیدا کېږي. ما دلته ښه د شیدو چای درته پرتې وای، څنګه خوند یې کړی وای. نو شنې چای نو زه څه پکو دا کله زما خوښې دي. زین کې تصور کړه خبر، خو بېرته مې زین کې پوران دا خبره سوچ وکړي چې ته د آغا صاحب مبارک ملاقات راغلی د خدای دوست انځور کړه. سې ستا فکر په چای کې څونه بې غیرته یې، څونه بې همته یې. دا زین کې مې دا خبره وکړه، ستا جملې اشنا سې ستا دلته په نس کې چورت دی. خو بد د خدای تعالی حکمت دی، بل وار بیا دا خبره راغله چې څنګه مې دا خبره زړه کې راغله. آغا جان سره د وظیفه او سره راپورته کړه، سره پورت په جیب لاس چک کړي، لس روپۍ یې راوکښلې، لس کلدارې خادم چا کړې. ول دی د کندهار راغلی مسافر دی، دته د شیدو چای راوړ. دا دغه څنګ ته اوټانو دا ور د شیدو چای دلته راغلی دی، مسافر دی. بس هغه ولاړې دغه ځای څخه د شیدو چای راوړلې، بلې شیدو چای راواچول. نو اولیا کرام داسې جواسیس وکلو دي، داسې د زړونو په حال باندې الله جمهودی خبري. بل وخت کې زه ورسره ناست وم، نو ما ده سره شپه دوې درې وکړلې، درې مې وکړې، دوې مې وکړې، اوس مې هغه هېر دي. خو ماپښین وختو ځینې رخصت شوم، چې ځینې رخصت شوم نو ډېر ښه د خوند وظیفې مې وکړې. په ډېر نهایت محبت باندې مو رخصت سره واخیستی، او ډېر ځان خوشحاله وم، ډېر خوشحاله وم. خو زه دا و چې زه په سفر باندې کړم، نو هلته په کوټه کې یو بازار دی، لیاقت بازار ورته وایي. زه هلته ولاړم چې کوم شی سودا مې کول، نو یو بل ملګری سره زه دغه سره ولاړم، هغه ځای ته ولاړم. چې ولاړم هغه ځای چې دی هغه کې نو داسې ځوانه رودا ګرځ سره په کښې کې، خو مطلب هر قسم بازار دی، هر قسم انسانان په کښې ګرځي او ډېر په کښې کې دي. نو ما خپله سودا وکړه یا مینه وکړله، خو الله به عالم. اوس مې خبره یاره ده، سبا چې رالم چې نه ده سره کښېنستم، چې داسې هنګولې سره کښېنستو، وایي پرون ماپښین چېرې وې، پرون ماپښین چېرې تللی وې. بازار وته زموږ ته دپاره نه ده په کار چې ولاړ شو. سالیکین نه باید په بازارو کې بځا او بې ځای وګرځېږي، بې ځای ګرځېده د سالیکین دپاره نه یې په کار. نو دا اولیاء کرام چې وي هغه د ټولو حالاتو جاسوسي خدای تعالی دوی ته نصیب کړې ده، د زړونو جاسوسان دي. دا نو اولیاء کرام جواسیس القلوب دي. نو ای لقایې تو جوابې هر سوال، ترجمانې هر چې ما را در دلس، ته ترجمانې هر هغه شې لره چې زموږ لره په زړه کې دي. دستګیرې ته دستګیرې هر کفایې چې در ګیلاس ته، هر هغه څوک چې پښې د ده در ګیلاس په خټو کې، د چا چې پښې په خټو کې بندي چې دستګیرې چې راپورته کولی شي په خټو کې، د چا پښې بندي سي خو بیا ځان نه سي کړلی، خامخا بل څوک غواړي. نو زموږ پښې په خټو کې دي. ولې زموږ ټوله فکر سوچ هغه په خوراک کې دي، په خوراکي شیانو کې دي.
او خوراکي شان چې دي هغه ټوله جسماني شان دي د خټو څخه پیدا دي. نو زموږ سوچ فکر تصور ټوله په هغه شانو کې دي چې هغه د خټو څخه جوړ دي. نو زموږ پښې اصلا په دې خټو کې بندې دي. د دغه فکرو د دغه سوچو څخه خلاصول او حقیقت ته انسان متوجه کول دا فقط اولیاء کرام کولی شي د الله په اذن په اراده سره. مرحبا يا مجتبى يا مرتضى ان تغب جاء القضاء ضاق الفضاء. مرحبا مرشرغ ليدي وبتاسر يا مجتبى اي دا خداي خوش سوي بندا او يا مرتضى اي هغا تسوكي چه الله در سرازي سوي. ان تغب كتا چي رزما تسخ غائب سي ولار سي جاء القضاء رابسي پيسلي الهي الهي پيسلي براسي ضاق الفضاء فالمجباني بفضاء تنگ سي زمور بزرون تنگ سي زمور بزرون وچه. أنت مولى القوم من لا يشتهي قد ردا كلا لئن لم ينتهي. أنت مولى القوم تبادار دا قومية تدا طول إنسانان بادار وسردارية. من لا يشتهي هاغا تسوك چه أتات أوانكيجي ستا ملاقات أوانكيج قد ردا هاغا چه دي هاغا ترتل سوي دي هاغا دما بين كللي دي هاغا زعي سوي دي خراب سوي دي تبا سوي دي هر څوک چې د اولیاء کرامو د ملاقات څخه منکر وي د اولیاء کرامو د ملاقات اوا نه کیږي د اولیاء کرامو د خدای د دوستانو طریقو کې د داخلېدلو اشتها نه لري هغه چې دی هغه رجی دی هغه بیکار دی د هغه زړه فاسد سوی دی باطن یې فاسد سوی دی. کلا لئن لم ینتهي دا هغه آیات شریف بارک ته اشاره وکړه. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. الله جواي كلا دا سنادة لكذا إنسان شبكر كي لئن لم ينتهي كدي منع نسي كدي منع نسي دا چيش سخة دا دنيا دا محبت أو دا نفس دا خرابية دو سخة كمنع نسي لنسفعا بالناصية مش بدي راتكا كتر دا تقدي ناصية كاذبة خاطئة هغا تندهي چه دروغ جن دي او خطا كار دي مجبا دي درد عطن دي ونسو پا دوزخ كي بيواجو. نو كلا لئن لم ينتهي دايتر اغفر ود يعني چوك چه هند اشتها دا اولياء كرام دا خداي دا دوستان نلر اغبا چه كيجي اغبا دا اللا جو دا قهر سرباني اخ مطلع كيجي لكتنگا چه الله تعالى پا دا عياش المركي ولي. نو پاشا خود دی ولی ملاقات ورلی بردن بادشاہ آن طبیب را بر سر بیمار تا حال او ببیند. بردن بادشاہ ولل بادشاہ آن طبیب را آن طبیب لر بر سر بیمار و بستری تا دنا جوړه تا حال او ببیند چې دغه حال وي. هغه نو ملاقات چوکی آن هغه ولی خود خدای د دوستانو څخه او طبیب هغه طبیب کرار تر لاس ونیوي او وایي ته په خپل حرم سرای کې په کوم ځای کې چې د معشوقه مين زفرتا و هغه بستر او کوم ځای کې چې دالته نو هلته ته بوتی مول دغه مریض دی د دغه مریض علاج را وکړه. چون گذشت آن مجلسو خانه کرم دستی او بگریب تو برد اندر حرم. چون گذشت چی تیسو آن مجلسی اغا مجلسو خانه کرم اغستر خان دسخا دستی او بگریب لاس دا داغ طبیبی ونی وی و برد وی وی اندر حرم و حرم تا وقف الحرم سرائی تیبوتی. قصه ای رنجور و رنجوری بخان بعد از آن در پیش رنجورش نشان. قصه ای رنجور قصه داغ ناجور و رنجوری او داغ ناجوری دا بخان دا ارتوال چه دا داست ناجور دی داغه سیم طبیبان ورته راوستل هېڅ کار یې نه وکړي. بعد از آن پس له هغه څخه در پیش په وړاندې رنجور د ناجوړو اش دا طبیب یې نشان کښېنوي. رنگ ورو و نبز و قار و رابدید هم علامات و هم اسباب شنید. رنگ رو رنگ د مخ و نبز او د نبز و قاروره او قاروره یې بدید ولیدل. قاروره یعنی معاینات موږ تاسو په اصطلاح کې معاینات ورته وایي معاینات یې ور وکړل. تو سه چیز بودی؟ پدی و تن کی چیز بود؟ معینات بودی. آنو معینات خونو چه قسمی؟ یا دوینی معیناتی، یا دو چای جواب معیناتی. آدا دو چای جواب معیناتی که دیت د تبابت استلاکی قاروره وای. قاروره. ولی قاروره بو تل توای.
بوتل او شیشه ته قارو راوی نو په خوا به هم دا مریض ته به طبیب وویل ولته ورسه هغه چای جواب په شیشه کې وکړه نو بیا به هغه شیشه کې هغه چای جواب راواخستی هغه بیا طبیب ته په لاس ورکړي طبیب به هغه چای جواب بیا وکتی چې رنګ یې څنګه دی و طریقه یې څنګه ده دې ته به دې قارو راویل نو دې ته په اوس زمانه کې معاینات ورته وایي د چای جواب معاینات او په هغه زمانه کې قارو را ورته ویل هم علامات هم علامه و هم اسبابش اسباب ده مرض شنی تو ده زنی واره ده گفت هر دارو که ایشان کرده ان آن عمارت نیست و ایران کرده ان گفت دو ویل یا پاچا ویل یا دا طبیب ویل ول هر دارو که ایشان کرده ان چه دا طبیبانو کلیدی آن عمارت نیست اغا بادی نده و ایران کرده نوری خرابیانی کلیدی دخی نور نجوله کردی چه ارس دوائی فکلیدی نوری نجوله کلید دخو ندی جوله کرد بی خبر بودن از حال درون استعیز الله مما یفترون بی خبر بودن دا طبیبان نخبر و از حال درون دا حال سده باتین دا در فبدنان حال سه خبر استعیز الله از فنا غارم پا اللہ جو سر مما دا سایب ترون چه دید زان درواغ ویلی دی نا چه دید زان خبری جول کلی دی و دزان درواغ ویلی دی زب خود اطلاع سر پنا غارم دا دیسم دید رنجو کشف شد بر وی نهفت لیک پنهان کرد با سلطان نگفت دید دا تبی ولی دی رنج اغا نجولی و کشف شد او کشف شد بر وی پرده بانی نهفت اغا پت حال دا دی مرز شکش پرتوس زکر دی خود اولیه کرامو چو مکاشف و کش پرتوس معلومات پرتوس پا نجولی بانی سر خلاس دا اولیه کرام دا خدای دوستان دیتا کشف هم کیش د مریضی کشف هم ورته کیږي دا چې مریض ورته کښېني یا کله کله د مریض د ناستې بغیر هم کشف ورته وسي مرض د خپل استاذ مبارک څخه د خپل شیخ مبارک څخه داسې عجایب واقعات د مریضی په کشف کې لیدلي دي چې د انسان عقل ورته حیرانېږي او د دنیا ډاکتران ټول ورته عاجز دي داسې واقعات موږ د خپل استاذ مبارک څخه د کشف لیدلي دي د مریضۍ د کشف په باره کې چې د انسان عقل ورته حیرانېږي زموږ خپل کور کې داسې واقعه پېښ شول چې پاکستان کې د اعلی درجه ډاکترانو یولس اپرېشنه وکړل دغه یو مریضۍ او داسې ښکاره مریضۍ وه پر دغه مخ باندې دانه وه او موږ هم ډېر عاجز هغه هم ټول عاجز نه تفسیر ښه ډېر دي پس د هغې څه وخت ما خپل استاذ مبارک هغه جان صاحب ته وویل چې دغسې واقعه ده نو هغه داسې یو تشخیص راته وکړي ول دا پلج دی و دانه وګوره پلج وګوره یعنې هېڅ نه طبیب نه یو عاقل هېڅوک دا نشي تاسو کولای نیسم ولدا پاج از مازر ته نه یدل خو رسم بیا ورته نه الله شه پاج دی نو علاج بس علاج ته ویز دوان نشته کول ته مازګر ته تر ماشام پر د مازګر د ماشام ما بین کی بس هغه ماشام ته خدای تعالی جو جوړ کړ تر اوسه پر جوړ کړ په زرب کې د یو ساعت یا د دو ساعت الله تعالی هغه مریض ختم کړ صرف په یوه تعویز باندې حال دا چې مریض یې نه دی لیدلی مریض د دې په کور کې و صرف ما بیان ورته وکړي نو علاج و دې ته واقع کشف کړ او داسې هغه رګ یې هم راوښوول پلانکۍ رګ یې پلج شوی دی هغه رګ یې هم راوښوی نو داسې عجایبه حالات دي د مشایخو مبارکانو نو دې طبیب ته هم الله جل جلاله د دې مریض حال کشف کړي دید رنجو کشف شد بر وی نیوت ویدید اغه مرزی او کشف شد بر وی پد وی نیوت اغه پټال یک پنهان کرد مگر پټک له سلطان ګل پاچا ته نو وی رنجش از صفرا و از سودا نبود بوی هر حیزم پدید آید زدود رنجش نجولی ده یه مریض از صفرا ده جلی چخه و از سودا ده سودا چخه نبود نو داشت نو چی جلی و یا سودا و سودا بیا ده اغا جل چی وست وزن سی دیتا بیا سودا و یا سودا ی محترقه یا سودا گرسرا پا بدن که یو بل خیلتی ده جولیش ده یه نورو
اخلاقو څخه بو یو هر حیزم بو د هر لرګي په دیش کار اید راځي زده زده کله چې یو لرګي د دیږي نو سره پویږي چې دا پلانکې لرګي د دیږي دا خوشبو دی یا تریخ دی یا ارچا دی یا عادي لرګي دی د سړي د هغه لرګي معلومات د دودو څخه هم کولای شي یعنی د علامو څخه دید ازاریش کوزاری دی لست تن خوشست او گرفتاری دی لست دید ویدی دل دا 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 ولی دا طبیب دا بده پدیوانی پوسو ازاریش د زاری څه اش د مریض دا مریض چې ډېر ژړل د ده د ژړا څخه یې سر په خلاصو کو زارې جلسې دا زار د زړه دی یعنی زړه یې عاشق سوی دی دا زړه یې مین سوی دی تن خوش است په بدن جوړ دی او ګرفتار دی دا مریض چې دی په بدن جوړ دی خو دا ګرفتار د زړه دی زړه یې عاشق سوی دی زړه یې دا جوړه سوی دی عاشقی پیداست از زاری دل نیست بیماری چو بیماری دل عاشقی پیداست عاشقی شکاره کیجی از زاری دل ده زاری دل ده چه زل پا اخلاص جالی ده زل زاری پا اخلاص بندی او بی اختیاری ده عاشق ده زلی نیست بیماری نست داسی نجولی چو بیماری دل که نجولی ده زل ده زل ده نجولی پر کمبانی بلا سخت نجولی نست علت عاشق ز علت ها جداست عشق استر لا بی اسرار خداست علت عاشق نجولی ده عاشق ز علت ها ده نور نجولی سو جدا جلا ده عشق عشق دی استر لا بی اسرار خداست استر لا بی ده اسرار ده خدا تلا استر لا بی هاگ ماشین توایی پا خواه زمانه که ودی جول کلیو داد پا خواه یونانی حکیمانو و جو کلو یو قسم د لرګي څخه جوړاوه نو پدې کې به پدې ماشین باندې بدی د ستورو د لمر او د سپوږمۍ او د دغه حالات به معلومه ول نو دې ته بدی استرلاب وای نو عشق دې د خدای تعالی د اسرار استرلاب دی لکه پاره استرلاب چې د ستورو او د لمر او د سپوږمۍ حالات ټول معلومېدل نو په دغه عشق باندې بیا د خدای تعالی د اسرار معلومات کیږي عاشقی گرزین سر و گرزان سرست عاقبت مارا بدان سر ره برست عاشقی عاشقی گرزین سر کده دی سر سوی یعنی ده دنیا عاشقی وی او گرزان سر کده اغا سر وی کده اللہ تعالی عاشقی وی کچوک پر پیر عاشقی وی کچوک پر نبی عاشقی کچوک پر دنیا کی پر اندوال بانی عاشق وی کچوک پر اللہ بانی عاشق وی عاقبت پا آخر کی مارا مجل را بدان سر و اغا حقیقت تر ره برست الله ره بر دی عاقبت انسان وقت رزی ولی المجاز و قنطرت حقیقت مجاز ده حقیقت ده فاره پل دی هر چی گویم عشق را شرح و بیان چون به عشق آیم خجل باشم ازان هر چی گویم هر چی چویم عشق را عشق را شرح و بیان تفصیل و بیان ده عشق در تکوام چون به عشق آیم چی کلا و عشق تراسم یعنی عملی عشق تراسم چی آیا خپل عشق چا پا ما که موجودی چا غا تراسم خجل باشم ازان ده خپل بیان چا خجالت بکاجم و شرمیجم ولی ولی د عملی عشق بیان هیڅوک نسی کولی هر څه بیان چې د عشق څوک کوي غیر له عاشق څخه بل څوک بیان نسی کولی او عاشق چې بیان وکړي غیر له عاشق څخه بل څوک بیا په پوهېږي نه نو ځای د شرم سړی په وشرمېږي په بیان باندې ولی غیر له عاشقان څخه نور خلک نه په پوهېږي گرچه تفسیر زبان روشن گرست لیک عشق به زبان روشن ترست گرچه تفسیر زبان کسم بیان او تفصیل د ژبې روشن گرست سر روشن گردی ش تفصیل ورکونکی دی شو روشنی اچونکی دی لیک دونه خبر دی عشق دی به زبان بغیر له ژبې سر روشن ترست سر روشن دی عشق ژبه نه لري لیکن د ژبې در بیان ډیر واضح دی ډیر د اچا سر په خلاصیږي چون قلم اندر نوشتن می شتافت چون به عشق آمد قلم بر خود شگافت چون قلم چې کله قلم اندر نوشتن په نوشته کې می شتافت تلوار کاوه چون به عشق آمد چې کله عشق و ځای ترالی قلم بر خود شگافت قلم پر خپل مابین کې نیمه یسو دا کلام څوک تاسو لیدل ګرد عمر چاک لري هم باندې کلی یو خدا خود کار کله ما جدا د اوزمنی یو اغنی کله ما یا اغه رنگ چې ورلویږي هغه کلمه مو ولیدلي هنوکه چې لري هغه ګرد عمر یې د هنوکه چاک وي چې چاک ونه لري کار نشي کولی نو دا ولې دا قلم چاودلی دي د عشق بیان یې کړی دي د عاشق بیان عاشق بیان چې کوي نو خامخا به دی چی وي
خاما خابا دي زخمي كيجي چون سخن در وز پی این حالت رسید هم قلم بشکست و هم کاغذ درید چون سخن چه خبری در وز پی این حالت پسپت که در دی حالت رسید و رسیدلی چه انسان قلم چاکیجی هر هم قلم بشکست هم قلم ماتس و هم کاغذ درید هم کاغذ سری سور خیر خود دیگه شاید نو تفصیل بزن نور ندار تو کمش ده کلم سمرات چیز دیده او ده کاغذ سمرات چیز دیده که داشتی تاشتی نکیز ده سینه ده انسان اغیو کاغذ دی پر دیگه بانی هر چه اسرار نوشته که نوشته که ده لسی کلش ده انسان سینه عاشق سی او د انسان په زړه کې عشق راشي سینه یې پاره پاره شي دا هغه شی دی چې مولانا سمبرسر کې وویل چې سینه خوا هم شرحه شرحه از فراق تا به گوید شرح دردی اشتیاق عقل در شرحش چو خر در خیر عقل در شرحش چو خر در گل بخفت شرح عشق و عاشقی هم عشق گفت عقل در شرح پا بیان که اشت دی عشق چو خر لکه خر در گل پا خطو که بخط بیده سوی دی لکه خر چه پا خطو که بند سه خر با منوی لیش پا خطو که بندی دلیم دی؟ خر چه پا خطو که بند سه سالی لکه تی دی سر غرزی یا خط دی سر پاشی یا سر دور دور یکی مزک غاری خود زی و تایی نسی نسی آنو عشق کی چی مرتوس جغیر مولانا سامر کستا مرتوس یادی و این مرتوس چی پا عشق کی جغیر دا یه داس امسال دی لکه خر چی پا خطو کلوی دلی خبری بکیه بیانون بکیه د خلیه سبا گی رکم رکم الپاز راوزی رکم رکم خبری بکه نور دیولا که استاس هر پخلاسی رو یکی دوری دون که زای بغاره یه خطی با پاشه لغتی با غرزه مگر دروتای نسی شا نو شرح عشق شرح دا عشق و عاشقی دا عاشقی هم عشق یواز عشق چی دی پخپل چې څوک عاشق سو یا پلا د زړه د عشق ډک سو دغه د عشق د حالت هغه یوازې د عشق بیان کولی شي د عاشقي بیان کولی شي دا زما او ستا د ژبې او د خولې او د زبان کار نه دی چې موږ ته دغسې ورته ناست یو یو ته خوب ورغلی یو ته ارژمی ورغلی بل ته څه دي ستړی سوی دی بل بدخابه سوی دی هانه اوس ته په عشق باندې سر وخلاص عشق وګوره دا مغزون وګوره دا کیدای نه سي عشق فقط هغه حالت غواړي چې سړی ته عشق پیښ سي او علاج یې پیښ کړي عشق چې دی هغه په دنیا کې د ټولو شیانو څخه محترم او معزز شی عشق دی علاج یې هر چا ته که ټوله نه یو څه خو دې الله ور نصیب کړي أبا حقك دول اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مولانا محمد وبارك وسلم وصلي على محمد.